انیس ګل صاحب زه به درته اول خپل یو څو شعرونه ووایم او بیا به درته د یاسر اکمل یو غزل دی هغه به درته ووایم. دغه شعرونه خو به دومره ښه نه وي خو به هر حال ای چې پتنګ پرې مرګ ته غاړه کېښوه په سرو لمبو کې داسې څه کمال و. ای چې پتنګ پرې مرګ ته غاړه کېښوه په سرو لمبو کې داسې څه کمال و. ورسره سا مې مړ وجود ته راغله ستا په راتلو کې داسې څه کمال و. ورسره سا مې مړ وجود ته راغله ستا په راتلو کې داسې څه کمال و. چې یوې هم کې اوده شوی نه یم د هجر شپو کې داسې څه کمال و. چې یوې هم کې اوده شوی نه یم د هجر شپو کې داسې څه کمال و. بلا رازونو نه خبر یې کړمه ساقي پیالو کې داسې څه کمال و. بلا رازونو نه خبر یې کړمه ساقي پیالو کې داسې څه کمال و. ارمان لا اوس هم په ځان نه پوهېږي ستا په کتو کې داسې څه کمال و. ارمان لا اوس هم په ځان نه پوهېږي ستا په کتو کې داسې څه کمال و. د یاسر اکمل روغانی چې زړه په ژړا سپکېږي دا کتاب نه دا انتخاب دی. زما هیله ده ستا به هم خوښ شي او د دغې ټولو ملګرو به خوښ شي چې شونډو له رنګ پیدا کا سترګو له کجل پیدا کا شونډو له رنګ پیدا کا سترګو له کجل پیدا کا او پیغور له ما وساته مینې له دې بل پیدا کا. شونډو له رنګ پیدا کا سترګو له کجل پیدا کا پیغور له ما وساته مینې له دې بل پیدا کا. پیره زما په بربادۍ باندې افسوس مه کوه پیره زما په بربادۍ باندې افسوس مه کوه. پیره زما د مسلو دپاره حل پیدا کا پیره زما په بربادۍ باندې افسوس مه کوه. پیره زما د مسلو دپاره حل پیدا کا. او دا شعر زما ډېر د خوښې شعر دی او زما په خیال چې ډېرو ملګرو به اورېدلی مې خو دا به ورته پته نه وي چې دا د یاسر دی چې تش پرېښودل خو څه کمال نه دی بېننګه اشنا تش پرېښودل خو څه کمال نه دی بېننګه اشنا. ځکه نو اوس خو څوک زما په شان پاگل پیدا کا تش پرېښودل خو څه کمال نه دی بېننګه اشنا. ځکه نو اوس خو څوک زما په شان پاگل پیدا کا. او چې سترګې نه وي نو په خوله یې مینه نه ماتېږي چې سترګې نه وي نو په خوله یې مینه نه ماتېږي. او نه دا نیمګړی دی تصویر مکمل پیدا کا. او داسې کشي په ناجایزه خدا هم لګي دي. دا شعر زمونږ د دې هم عمره کم چې کسان دي که نه دا د هغو دپاره یو ډېر ښه میسج دی پکې چې داسې کشي په ناجایزه خدا هم لګي دي حلال وګټه نو لس پیدا که شل پیدا داسې کشي په ناجایزه خدا هم لګي دي حلال وګټه نو لس پیدا که شل پیدا کا. او که د یاسر د مینې تندې اخیستلی نو یا یې تصویر پیدا که یا خو یې غزل پیدا مننه.